نو اوس چې عالم د پیغمبر وارث شو سوچ کوا دا د پیغمبر خپل شو چې پیغمبر خپل پسې څوک کنځلې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې خپه کیږي د پیغمبر د خپل پسې غیبت کوي پیغمبر علیه السلام باندې خپه کیږي د پیغمبر د خپل پسې ټوکې او مسخرې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ولې نه خپه کیږي اب خپه کیږي او بل نه ځان خبر کوي زمونږ استاسو پښتو معاشره کې د هندوانو د یهودو د نصاراو دا میشن دی دا غوی دا سوچ او فکر دی چې علما سپک کی ګوره تاسو سوچ کوئ زمونږ استاسو چې اکثره کم متلونه دي نو هغې کې د علماو سپکه ویل شوي پوهېږئ زما په خبره عالم پکې په سپکه باندې یاد شوی دی کومې قصې چې دي عالم پکې په سپکه باندې یاد شوی دی اکثره خلک وایي که نه وایي کله چې مولا سړی خیرات وکړي او صدقه ورکړي او زکات ورکړي په اسمان کې وایي دوه فرشتې دي هغه ډول شروع کړي ډول وال شروع کړي دا خبره مې اورېدلې که نه شاوې ما ته وویل اورېدلې م ده که نه ټول اورېدلې کله چې ملا سړی صدقه وکړي په اسمان کې فرشتې ډول وایي نو اصول التکفیر یو ورکوټی کتاب دی وړه رساله ده د معتمدو فتاوو نه چې دی اخذ کړی دی او په هغې کې لیکلي کوم مسلمان چې دا خبره وکړي چې مولا صدقه وکړي په اسمان کې فرشتي ډول وایي دا په دې خبره کافر کیږي ولې وایي ځکه چې یو خو فرشتو ته د ډول نسبت شو او ډول د ګناه کار دی که د ثواب یا لکه فرشتې ته د ډم نسبت وکړو نو ته په دې ګناهګارېږي که ثواب دې کېږي ما ته جواب راکړئ که نه لږه ګناهګارېږي او فرشتو په باره کې الله جل شانه فرمایي لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون دا الله د حکم نافرمانی نه کوي څه چې ورته الله فرمایي هغه رنګې کوي او ته نه فرشتې ډول وایي نو فرشتو نه دي نعوذ بالله دمانې جوړې کړلې بل تا د عالم پورې ټوقه استهزا وکړله او د عالم پسې ټوقه کول دا د کفر خبره ده بل تا عالمانو ته بخیلان ویلو او عالمان د پیغمبرانو وارثان دي دا د ګناه خبره وکړله بل تا د الله او د رسول الله سلام پسې دروغ په دې خبره کې وتړل سوچ کوا ځکه د اسمان کې فرشتي خو موږ نه پټي دي که نه د دې به موږ ته پته په څه لګي چې په اسمان کې فرشتي دي او ډول وایي شابئ په وحي که نه په وحي به پته لګي او رسول الله سلم ته به وحي کېږي چې په اسمان کې فرشتي دي او ډول وایي نو تا د رسول الله سلم پسې دروغ ویل د الله جل شانه پسې د دروغ ویل نو هر هغه څوک چې دا خبره کوي چې مولا صاحب صدقه وکړي په اسمان کې فرشتي ډول وایي په دې خبره باندې دغه سړی کافر کېږي که چا کړي توبه ترې وباسئ استغفار ووایي بیا به دا خبره نه کوئ دغه رنګې خلک وایي یو ماشوم را روانو دا ګوره دا سوچ وکړئ د مولانو پسې چې دا کومې خبرې جوړې دي دا استهزا ده او الله جل شانو افسوس کړی چې داسې یو پیغمبر هم ما دې قوم ته نه ولېږلې ټوکې ورپسې کړي دي نو دغه علما د پیغمبرانو وارثان دي د عالم پسې ټوکې کول د پیغمبر پسې ټوکې کول د هغې مترادف خبره ده دغه رنګې د عوامو ستاسو عوام یو ماشوم را روانو او وایي په لاس کې ورسره څه شی دي خو جمعات ته چې را دن نه شو ډایرکټ د چپلو سره را دن نه شو نو ملا صاحب په جانماز باندې ناست دی ورته وایي کوشه مرداره جمعات تر چپلو سره رالي ګناهګار شي دا ته څه کې وایي دا ماشوم ورته څه وایي چې ما ملا صاحب الوا راوړې ده نیا یا مور مې راته الوا راکړې ده یا پلار چې دا ملا صاحب ته ویسه وایي ښه ساده ګله وایي د غاړې غاړې ته بیا راشم ګینې جواز یې ورکړه چې د خېټې خبره راغله ګوره دې ځای کې ملا ته څومره سپک نظر شوی دی چې د الوا او د خېټې خبره راغله نو ملا ورته جومات هغه چپړو سره راتګ چې دی ورته د خېټې دپاره آزاد که نو ملا پورې ټوقه شو که نه شو له شا به یې تاسو ته ویم دغه رنګې وایي یو کلی باندې چې دی وبا یو علاقه باندې راغلی وه دا ستاسو خبرې کوم ښه دې نه ځان وساتئ قسم دی دا د استهزا او د ټوکو خبرې دي د وایي بس ورور دا نه به د خلکو غوا لالول او بس ملا به م غوښې خوړلې او د قوم به م خوړلې او قوم خو خفه دی غواګانو باندې اوبه راغلې ده بیماري پرې راغلې ملا صاحب ته به وایي راغلل چې ملا صاحب لږه دعا وکړه دا وبا راغلې وایي ځه الله پاک به خیر کړي مړه دومره تیزه خو نه ده پوه شې را خو د الله مرضونه دي ځي راځي نو دا تاسو عوام یې وایي چې ملا به پکې غوښې خوړلې نو ملا دعا نه کوله دا ګوره ملا پورې ټوکې دي و یو وخت کې داسې چلو شو چې د ملا غوا مریضه شوله تاسو عوام یې وایي ملا صاحب چې کور ته لاړ ښځې ورته ویل چې لکه ملا صاحب
دا غوا مریضه شوې ده مړه دې شي. وی مولا صاحب جومات ته راغی او قوم ته ویل چې هلکه د اخلاص سره دعا وکړئ ګورې مرض اوس ډېر زیات شو مرض سخت زور واغسته نو تاسو عوام مې وایي چې د ملا غوا دا مریضه شوله نو دستي دعاګانې مې شروع کړي دا ملا پورې مسخري دي او ټوکې دي د دې خبرو ګورې اړو ثبوت په اسلام کې شته نه دی. زما محترمو د مولانو پسې ټوکې او استهزا مه کوئ. قسم مې د الله په وحدانیتي چې دغه علما لس کاله څومره لس کاله دا د جانماز تاسو ته پریدي لس کاله فتوی تاسو ته د دین پریدي لس کاله د کتابونو لیکل بند کی لس کاله د قرآن عظیم الشان درس بند کی لس کاله ستا بچو ته مدرسه کې درس نه ښیي قرآن ورته نه ښیي حدیث ورته نه ښیي لس کاله تاسو ته په لسپیکرو باندې په جنازو کې په اخترونو کې په عام اسلامي محفلونو کې بیانونه بند کی نو څه به لس کا سوچ وکئ. نام علما د اتفاق وکړي چې بس د دین خبره به نه کوو د دین ترویج به نن نه بعد نه کوو د عوامو ته پرېږدو نو سوچ وکئ څه به دې جوړ شي څه به دې جوړ شي. تاسو ته وایم په لسو کالو کې به چېرته حافظ پیدا شي د قرآن عظیم الشان وایې که نه حافظ چېرته پیدا کېږي شابه په مدرسه کې مدرسه خو ملا صاحب بنده کړله په لسو کالو کې به حافظ را نه شي سوچ کوه په لسو کالو کې به عالم راشي نه به راځي ملا صاحب مدرسه بنده کړې ده په لسو کالو کې به ما تا د حلال او د حرام د جایز او د ناجایز پوښتنه د ملا صاحب نه کوو ما تا به په ناجایزو او په جایزو کې ورلګي او صاحبه معاشرې نه به څه جوړ شي. لس کالو کې به زما په مړي باندې ملا صاحب جنازه نه کوي الله به دا مړی وبخي نه یې بخي عالم پې نه دی ولاړ لس کاله به په جومات کې جمع بندي شي الله به څه قسمه فیصلې زما ستا په باره کې وکړي سوچ کوه لس کاله چې مولانو صاحبانو قسم مې د الله په ذاتي دا خپل کار پرېښود دا خپل دین تاسو ته در حواله که والله چې هر څه ګورې خرابېږي سوچ وکړئ فکر وکړئ دا قرآن عظیم الشان چې محفوظ دی د الله جل شانه د چا په وجه محفوظ کړی شابه د قاریانو حافظانو علماو په وجه دغه احادیث دا چې محفوظ دي تر اوسه پورې مو تا پې فخر کوو